बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो मिनवालु زم تاسو کوربا اسمت خان اسغزی ګرانو کتونکو اله لرم چې ریاس روغ جوړ خوشاله بیاس ګرانو کتونکو نن زموږ د پروګرام دوه مهمه موضوع دي. اوله مهمه موضوع دا د 20مه صدی روانه د ارتفیشل انټيليجنس دور دی. آیا په پاکستان کې سپیشلی په بلوچستان کې موږ کم تعلیم دی هغه د دې سره سونه لینکیج مطابقت لري پر دا باندې بګایجو دوه زموږ په بلوچستان کې د تعلیم په حواله سره کوم ستونزې دي او د دې لپاره ګورنمنت کوم اقدامات اخیستي دي او څه کول پکار دي پر دا باندې بګایجو. د دې لپاره زما سره په سټوډیو کې دوه قدرمن ملمانه را سره دي. اول قدرمن ملما ملک فاروق صاحب دی، د یو ماهر تعلیم دی او د سره سره د په بلوچستان کې د تعلیم په حواله سره یو ډیر ډیپ کمانډ دی. زما سره دویم قدرمن ملما نظر بډې صاحب دی. د نظر بډې صاحب په بلوچستان کې د تعلیم په حواله سره انسټیټیوشنز کار کوي، د خپل ځي تعلیم په حواله سره لیکچرز دي، ریسرچ دی او په پاکستان کې بار ملکو کې د یو ډیر پر دی باندې ډیپ انډرستانډینګ دی. تی دوه تر شرغلاس ډیر مننه کور واده ملک فاروق صاحب ستا په طرف راځم کوم د تعلیم خبره وکړو. دا وخت 20مه صدی د ارتفیشل انټيليجنس دور دی. آیا په بلوچستان کې د تعلیم په حواله سره ستا کوم رایه ده؟ آیا دا هغه کوم مطابقت لري نه لري؟ په دې کې کوم ستونزې دي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. فرست اف آل اسما جان استای کورودان چې دا شسته پروګرام د کرنٹ افیر غتا مشتبلانه راکړه د کمپیریزن په حواله سره ته وایي چې زموږ بلوچستان په تعلیم کې او چې ابراډ کم ایجوکیشن دی په هغه کې څه کمپیریزن دی. ګوره 21وی صدی دا مطلب دنیا ډیر پرمخ تللی ده. موږ چې ورته وګورو زموږ چې کم تعلیم دی لارډ میکالې په حساب سره چې کم د بریټن چې کم ایجوکیشن و د بریټش د دور هغه تر د اوسه پورې کنټینیو دی، مګر بیا هم چې کم ایجوکیشنل لیول دی زموږ دا هغه الحمدلله اوس ډیر پرمخ تللی دی. ټایم ټو ټایم زموږ چې کوم د سټوډنټس په حساب سره د دوی کیریر کاونسلینګ کیږي، د سټوډنټ په حساب سره چې مطلب اویرنس ته د دوی د تعلیم په حساب سره کله مخکې چې زموږ دلته په بلوچستان کې ډیر لیکینګ و، لیکینګ مختلف اسپیکټس سره و. هغه مختلف اسپیکټس دا دي چې سکولان کم وي، دا یو کمپټیشن رجحان کم و، CSS PSS په حواله سره اویرنس کم و، د کمپټیټیو ایگزامز وغیره کیږي د هغه په حواله سره د سټوډنټسو داسې اویرنس و. دې سره علاوه چې کوم لینګویج سنټرز د انګلیش لینګویج سنټر د هغه په حواله سره اویرنس ډیر کم و، اور ټیوټرز مطلب ټیوشن سنټران دا اوس کې چې ته ورته وګورې خصوصي طور باندې کوټه اور دې سره علاوه چې آل اوور د بلوچستان مطلب ایجوکیشنل لیول چې دی ډیر زیات شو. په دې ځوم زیات شوی دی نو چې ته دا اوس وګوره نو زموږ اواران کې دا اوس چې کوم CSS ریزلټ ډیکلیر شو د اواران یو فیمیل و زموږ خورکۍ وه چې د هغه په پوره پاکستان کې د چې دی د CSS ټاپ کوي. د دې دا مطلب دی چې زموږ خلکو کې د اویرنس ته قابلیت شته، د دوی چې کوم ایجوکیشنل لیول دی معیار دی هغه ډیر بهتره دی. نو زموږ خلکو کې ډیر قابلیت زیات دی. دې سره علاوه چې کمپیریزن دی ته وایي ابراډ یقینا ابراډ په حواله سره چې دی موږ ډیر شاته یو، لیکن ډیر زیات دی په موږ کې، ولې چې دوی ارتفیشل انټيليجنس په حواله سره ډیر مخته دي، IT په حواله سره ډیر مخته دي، د دوی کوم لیټیسټ ایرا ده لیټیسټ ایرا کې ډیر مخته دي، اور تعلیم کې چې دی ټایم ټو ټایم دوی چینجز راولي. زموږ هم چینجز دي بټ ډیر زیات نور هم مزید ریکوایرډ دي چې موږ وایو چې نور تعلیم کې ډیر بهتري راشي. صحیح نظر بډې صاحب ستا په طرف راځم کوم خبره دا وخت د بلوچستان د تعلیم وکړو او په دې کې د سلیبس ډیر غټ کردار دی ورته ماشاءالله د ډیر نږدې 15 کال ته د تعلیم په بلوچستان په حواله سره ډیر کار هم کړی. آیا د سلیبس په حواله سره کم سجیشن ګورنمنت په بلوچستان ترکه څه کول کې پکار دی او څه کې وسی؟ ډېر مهرباني ډاکټر صاحب چې په دا موضوع باندې سلیبس چې دا ډېر لوی وسیع سبجیکټ دی، په دې باندې په یو
ګنټه او دوه کې شاید موږ ولې د دنیا کې د کومونو په کومو بنیاد چې دی هغه په تعلیم دی او تعلیم بنیاد چې دی پرزی چې دی هغه سلیبس دی نو زموږ سلیبس دا وخت هم که زموږ هر څه مسلسل کوشش کیږي چې دا جدید کی خو د دې لپاره لازمي شرط دا دی چې دلته په تیر حکومت کې د SNC سنگل نیشنل کریکولم په نوم باندې په ټول ملک کې دا یو نوی دغه جوړ شو چې سنگل نیشنل کریکولم به ډیولپ کیږي او دا به په ټول ملک کې لاګو کیږي خو په هغه کې د دې درې کمپوننټ او په هغه کې اول کمپوننټ دا و چې هغه کې به د ټیچرز ټریننګز زیات دی یو به سنگل نیشنل کریکولم ډیولپ کیږي بیا به هغه باندې ټیچرز ټریننګ ورکول کیږي بیا دریم فیز دا و چې په ابرار په ټول ملک کې به ایکول فیسیلیټیز برابر سہولیات به ورکول کیږي نو بیا به دا نیشنل کریکولم چې دی دا به په دې باندې اډاپټ کیږي بیا به د ادارو ته راځي خو بدبختي دا اوس وه چې په پاکستان کې هغه حکومت هم پرېښول نه شو دا یو دویم دا دی چې کوم نیشنل سنگل نیشنل کریکولم و هغه ځینې صوبو ریفیوز کوي هغه کې تر اوسه پورې دا نشته خاص کر سند او بیا چې کوم ایلیټ کلاس چې دی کوم خاص کر ګریزن دا نور ادارې چې دي دا د ریفیوز کې دا اډاپټ نه شو او زموږ په صوبه کې هم دا کوشش وشو چې نیشنل سنگل کریکولم دغه کې خو بلوچستان کې په دې باندې دا امکانات بیخي ډیر کم و چې دا وخت هم په بلوچستان کې تقریبا که زه درته وایم چې 23,000 سیټلمنټس آبادیانې دي او په بلوچستان کې ټوټل دا وخت دا په ریکارډ چې کوم سکولان دي دا 14,000 دي یعنی بلوچستان کې دا وخت هم سکولان نشته او چې کوم سکولان شته په هغه کې د ګردو 10,000 په 14,000 کې 10,000 سکولان چې دي دا هغه پرایمري دي په دې 10,000 کې 5,500 سره اباو سکولان چې دي دا سنگل روم سنگل ټیچر ملټي ګریډ یعنی په یوه کمره کې یو استاد او په هغه کې ملټي ګریډ جنډر فری انجونی او هلکان د پیلي کچې څخه نیول تر 5مه پورې دا یو استاد یعنی یو استاد ته 15 یا 16 سبجیکټه ایټ ا ټایم په یو ورځ باندې ته دا به څنګه ډیلیور کولی شي نو دا به کریکولم څنګه دغه کې نو دا رټه سیستم ته ټایم نه ورته پیدا کیږي نو نیشنل کریکولم پر دې باندې چې نو دغه کېدلی بیا په پاکستان کې مختلفې ژبې دي مختلف علاقې دي مختلف کلچرز دي دا شیان نو په دې کې تر اوسه پورې دوی نه دي توانېدلي چې دوی کریکولم یا د سلیبس ایکول شیان ورکړي بیا په پرایویټ او بیا ګورنمنټ بیا په ګورنمنټ کې په بیا پرایویټ کې په خپله ځان ته د طبقات ایلیټ کلاس غجلا دي د لوور کلاس غجلا دي د میډل کلاس غجلا دي نو په دې کې ډېر لوی غټې سختې ستونزې دي پاکستان کې چې دا ایکول په دنیا کې خو یو نیشنل کریکولم ډیولپ شي ټول ملک کې دغه کېږي په پاکستان کې د هر چا د هر شوبې خپل دی د هر چا خپل د مرضی دي ټیک ځینې شیان داسې سته نیشنل لیول باندې چې دی هغه یو غټ فریم درته جوړ کړی دی هغه یونیفاید دی هغه به دوی خامخا خو دغه ستونزې زموږ په دغه کې شته او سلیبس دلته ایډاپټ کېدای نه شي یو استاد دی د پرایمري استاد دی په د په سکول کې 5 کلاس دي 5 نه بلکې 2 کلاس دي کچی پکې چې 5مه پورې انجونی الکوان هم پکې ګډ دي دا 10,000 قریب دغه سکولان دي تو اوس اندازه وکړو چې دا به د سلیبس دی څنګه ورته وایي او بیا دلته دی په دې سره پوهېږي نه حتی کې د ډېر د پورې بېادمي چې استاد په خپل اردو نه دی زده او کوچنیان چې ورته ناست هغه پښتو بلوچي وایي براوي وایي هغه به پر دې باندې څنګه دغه کېږي دا لینګویج بیریر دومره لوی سخت هډلز دی چې زموږ کوچنی دا وخت پورې چې دی د میټرکه پورې سیس خالي ژبې زده کوي کریکولم او ډیولپمنټ او د دنیا سره چلیدل دا خو ډېر ګران کار دی د پر بیسیک کې باید کار کول پکار دی بیسیک شیان چې دي اول ګوره د پاکستان په آئین کې هم دا د انساني حقوقو په ګرده دنیا کې دا د هر کوچني حق دی چې دته پرایمري پاکستان د آرټیکل 25 چې دی لاګو کړی د قانون دی ټولو صوبو کې ملک انټرنیشنلي بیا نیشنل لیول باندې بیا پروفیشنل لیول باندې دا د کوچني حق دی چې دته ته معیاري تعلیم مفت او فري تعلیم ورکړي او د هغه سره دویم شرط دا دی چې د باندې په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکړي دلته د سره په مورنۍ ژبه باندې پابندي ده مورنۍ ژبه ته نشي ورته ویلی اوس موږ کوچنیان خو د 10مه پورې خالي ژبې زده کوي هغه ساینس فزیکس کیمستري بیولوژي میت هغه سره خو ډېر لرې دي ځکه هم کریټیکل تھینکینګ دی هغه ختم شي د شیان چې کوچنی د کوم شی د مور په کور کې دی یو ځای شی ورته وایي په ګلۍ کې بل شی ورته وایي سکول راسي ټیچر بل ورته وایي اوس کوچنی په دې کې کنفیوز شي چې زما مور پلار غلط د ورځې 3-4 لینګویجز زده کوي او ما زموږ کوچنیان خالي لینګویجز زده کوي د میټرکه پورې خالي لینګویجز زده کوي عربي په مور باندې مسلطه ده اردو ده بیا د میټرکه بعد بیا هغه ټوټل ګرځي انګلیش دی اوس دلته خلک وایي چې انګلیش کوم سکول راغلی هغه نو قابله
دا په دنیا کې څوک نشي ثابتولی چې څوک د مورنۍ ژبه ځینې وخت بل کتاب په لاس ورکړه ورته د انګریزي زده ده. انګریزي خو ژبه ده، یو هنر خو نه دی، کمال خو نه دی، ته هنر کمال دی، خالص ژبه ده. اصل خبر دا دی چې په دې کې کوم څه ریسرچ کوي، کوم تحقیق کوي، کوم شی د زده کړه کوي، اصل شی هغه دی. کریکولم سلیبس هغه چې دی په دې کې څه شي زده کولی شي. زما کریکولم سلیبس خالي د ژبو پورې دی، 5مه پورې بیا بې بکري ورته وایه، بیا 6مو ماتم کې عربي ورته وایه، بیا بیا په 9 کې انګریزي ورته وایه، بیا فیزیک کې بیا رالی H2O بیا فارموله یې زده کوي. د سره حیراني ښځې چې دا په کوم غذاب کې وتره. صحیح صحیح. ملک فاروق صاحب ستا په طرف راځم، لکه څنګه چې بډې صاحب خبره وکړه د یونایټډ نیشن سیکرټري جنرال پاتې شوی کوفی عنان، هغه وایي انګلیش ژبه سیده دا یو لینګویج دی، نالج نه دی. لیکن په بدقسمتۍ سره د کم تھرډ ورلډ کنټریز هغه ودې ته د قابلیت یو معیار وایي. که موږ خبره د تعلیم د وکړو، آیا کیریئر کونسلینګ سیشنز د دې په بار ملکو کې که موږ وګورو باقاعده خلک ناست دي، دا یو امپورټنټ پارټ دی د سټوډنټ اور د تعلیم ده. آیا په پاکستان کې سپیشلی په بلوچستان کې کیریئر کونسلینګ سیشن بایسي څنګه نافذ سي او چیرې نافذ سي؟ جی اسمه جانا ډېره مننه، ډېر ښایسته او اهم کوېسچن دی ستاسو. کیریئر کونسلینګ دا په عام ژبه کې ورته وایي چې ذهن سازي کول د کوشیانو د طلبه او طالبات ذهن سازي کول دي. کیریئر کونسلینګ از کوایټ امپورټنټ فار آور سټوډنټس. کله چې ته یو لاره نه ورشې چاته او هغه انسان ته وایي چې په دې لار باندې ورسه او خپل منزل مقصود پورې ورسېږه، سو اټس ناٹ پاسبل فار دیٹ پرسن to reach at its own destination. So career counseling بغیر دستی کله انسان چې وړوندي او هغه خپل په لار باندې رواني او خپل بغیر ګاډي زده کړه ته په ګاډي کې بغیر د ګاډي زده کړه ته خپل منزل پورې نه سي رسیدلی. career counseling is quite important for our students. ولی چې زه اکثره دا خبر کوم چې زموږ په سکولانو کې، زموږ په کالجز کې، یونیورسټیز کې د کیریئر کونسلینګ فقدان دی. پکار دا دی زموږ محترم اساتذه کرام ته زه دا خواست کوم چې کم از کم خپل په کلاسز کې که روزانه نه وي په هفتې کې 2 ورځې د سټوډنټسو کیریئر کونسلینګ کوئ. کیریئر کونسلینګ مطلب دا دی چې یو ډاکټر که جوړیږي د هغه کم سټیپس دي، څه طریقه کار دی، څه کوالیفیکیشن پکار دی. هغه که یو انجینیر جوړیږي د هغه دپاره کم سبجیکټس سلیکشن پکار دی اور کمې طریقه کار ده، کمې پاتوې ده. اور که یو SSB ته خواته روان دي، آرمي خواته روان دي، د هغه دپاره چې دی کم سبجیکټسو سلیکشن پکار دی. دې سره علاوه که یو سټوډنټ CSS کوي، که PCS کوي، نو د هغه دپاره چې دی د سبجیکټ سلیکشن ډېر زیات امپورټنس لري. نو د هغه دپاره که سبجیکټ سلیکشن سم نه وکړي، د هغه سټوډنټ کیریئر کونسلینګ صحیح معنا به نه وکړي. هغه کوشنی خو سبق وایي، محنت خو کوي، کوشش خو کوي، سکول او کالج یونیورسټي ته ځي او راځي، مګر دا دی هغه ته خپل د ډیسټینیشن، خپل د منزل، خپل د کیریئر هغه نه دی ورمعلوم چې کنفیوز وي زه مستقبل کې چیش جوړېږم، نو دی د کنفیوژن شکاري. نو زموږ علمیه دا ده انفارچونیټلی زموږ په ایجوکیشنل انسټیټیوشنز کې کیریئر کونسلینګ فقدان دی. زه اکثر خپل مطلب سټوډنټس ته یا خپل اورېدونکو ته هم دا ریکویسټ کوم چې خصوصي طور باندې اساتذه کرام ته، ولی چې اساتذه کرام چې دی هغه په یو کلاس کې که ځي، که یو سټیج ته درېږي، د هغه اورېدونکو زیات دي، اورېدونکو خلک. نو کیریئر کونسلینګ چې دی ضروري نه دی چې خالي د سټوډنټسو کیریئر کونسلینګ وسي. ضروري دا دی چې د مور پلار کیریئر کونسلینګ په دې وسي چې د سټوډنټ دپاره چې دی یو ښه لاره سلیکټول هغه د مور پلار هم کار دی او د سټوډنټ خپل هم کار دی. که سټوډنټ میچور وي بیا خدای راځي خپل یو پریکټیکل لایف ته، کالج ته راځي یا یونیورسټي ته راځي، هغه خپل کیریئر کونسلینګ چې دی یا د کېږي. که اوس خدای مستقبل کامیابه دی، که نه اوس د مستقبل کې چې دی خپل ځان نشي ځایولی، خپل فیوچر نشي جوړولی. زبردست آیډیا. نظر بډې صاحب ستا په طرف راځم، د سوال وځي په ډېر پاده او په احترام سره. دا وخت په بلوچستان کې موږ خالي سټوډنټان پروډیوس کوو، آیا د دې چې کوم پرسنالټي ډیولپمنټ دی پر هغه باندې دونه کار نه کېږي؟ که موږ د سیوکس انګیجمنټ خبره وکړو، د کمیونټي انګیجمنټ خبره وکړو، آیا دا رقم کورسز که موږ په سکولز کې روا خو په کالج کې، په یونیورسټیز، یا دا به د سټوډنټس
کیریئر کاؤنسلنگ के साथ साथ د دې کم پرسنالټي د ډیر باندې کې ور پالیش سیویک انګیجمنٹ یا کمیونټي انګیجمنٹ اسمت صاحب مخکې مده باندې مجلس کې خبر بیرته راځي د کریکولم د سلیبس ښه د ترجیحات ښه سر خبره وکړه چې زموږ اول دوره پرایورټي چی شي چې موږ د کوچني سره په مستقبل کې چی شي جوړو د په کوم فیلډ کې بدایي و د خلکو یو کنسپټ دا شی ډیولپ شوی دی بلکې یو سکالر په دې باندې ډېر لوی غټ پیپر هم لیکلی دی په هغه کې ډېر لوی کار کړی دی چې زموږ خلک په معاشره کې دا ګوري چې مور پلار په معاشره کې دی د چا سره زیات ډېر متاثره دی دی هغه ته ګوري چې که هغه سکالر دا خبره لیکلی ده که یو سړي ته په ژوند کې دا و چې یاره ډاکټر چې دی د دې معاشرې ډېر سوپیریر سړی دی چې بس ډاکټر چې دی دا په حق لیکل دی دا په هر څه پوهېږي دی بیا هغه رول ماډل جوړوي دی بیا هغه رول ماډل جوړي او که د کم سړي ګرانو مینوالو موږ د شارټ بریک پخوا السلام علیکم ګرانو مینوالو یو ځل بیا شرغلا درته وایم د شارټ بریک پس نظر بډې صاحب موږ پر سیویک اینډ پر کمیونټي انګیجمنټ غاډولو په دې کې ما خبره کوله چې ما د ټول په معاشره کې چې انسان کم طبقې ته کم شي ته سپر ترجیح ورکړي مثلا چې دا وایي ډاکټر چې دی د معاشرې ډېر سوپیریر دی څوک راځي چې یاره د فوجي چې دی دا د دې طاقتور دغه دی او بل څوک راځي چې یاره کسټم افسر چې دی دا ډېر ښه دغه دی پلار یې ولې د هغې سره متاثر وي وایي زه د زوی کسټم افیسر جوړوم یا عام معاشره کې څوک ورته وایي او دې ته هېڅوک هم نه دي تیار چې زه د خپل بچي سره یو ښه ټیچر جوړوم ټیچر مطلب دا د معاشرې جوړونکی د کوم استاد چې دی دا په خپله بادشاه نه دي بادشاهان جوړوي نو دلته زموږ ترجیحات دا دی هغه سکالر دا وایي چې کم سړي کې دا سوچ وي چې دا سړی وایي ډاکټر سوپیریر دی وایي دا ذهني تور مریض دی د ده په کار دی چې علاج وسي چې څوک وایي چې سوپیریر انسان چې دی دا یو فوجي دی یو طاقت توپک واره دی وایي یا دا په خپله د وحشت یا د خوف شکار دی د ده په کار دی د ده تحفظ وسي خلک د کومو دا څرنګه ریسرچ کوي دا څرنګه تحقیق کوي بیا پر هغه باندې د خپل ریسرچ او د تحقیق په بنیاد باندې خپل سلیبس کریکولم ډیولپ کوي بیا د خپل معاشرې په لیاز باندې د هغو تربیت کوي په هغه باندې بیا د دوی خپل ټریننګز کوي په معاشره کې بیا دوی سکلز ډیولپ کوي بیا دوی د دنیا سره په دې شیانو باندې کمپیټیشن کوي خو زموږ په معاشره کې دا چونکې یو جنرالایز ایجوکیشن دی دلته تعلیم یافته دې ته وایي چې اخبار ویلی شي دلته تعلیم یافته دې ته وایي چې دی چې هر څومره دغه شي دی دې ته ویلی شي چې یاره دا یو کتاب ویلی شي یو دستخط کولی شي او نن هم په پاکستان کې د ایجوکیشن ریشو چې دوی ډیکلیر کړی ده چې 100% ایجوکیشن دی هغه سړی هم په دې کې ایجوکیټډ ډیکلیر کړی دی چې دی دستخط کولی شي چې خپل نوم لیکلی شي دا هم تعلیم یافته کې راغلی دی خو په دنیا کې د تعلیم معیار اوس چینج شوی دی په دنیا کې د تعلیم معیار د بهتري معیار دې ته نه دی ویلي چې ستا په ملک کې ډېر غټ غټ بلډنګان ولاړ دي ستا په ملک کې ډېر غټ غټ کارخانې دي بلکې په دنیا کې دې ته یو جدید دغه ورکړی دی ASK چې ایټیچیوډ ستا A سے مطلب ایټیچیوډ ستا هغه پرون چې شي ونه ستا په رویه کې تبدیلي راغلی ده که نه ده راغلی تم پرون هغه رقم جاهلی وې که نن د جهالت راوتلی د روشنفکرۍ ترقۍ پر مخ باندې راغلی دویم S دی ستا سکلز کې څومره تبدیلي راغلی ده ستا په هنر کې څومره اضافه شوې ده که ته پر هغه ځای باندې ولاړ وې هنر مطلب دا دی چې پرون تا سره هم سیکل و نن هم سیکل دی ګروت انسان تا ګروت نه دی کړی دریم ستا نالج کې څومره کیس نالج ستا نالج کې ستا څومره امپرومنټ راوستلی دی یعنی ستا اټیچیوډ کې څومره بهتري راغلی ده ستا په هنر کې او ستا په نالج کې دنیا ترقي پیمانه دا ده د دنیا د ترقۍ پیمانه غټ غټ بلډنګان دا خو اوپن مارکیټ دی کنسلټنټس دي دا د دنیا څخه خلک هایر کوي راځي خپل شیان په ډیولپ کوي ستا خپله سوسایټي په دې کې څومره اوس موږ په کوټه ښار کې ته ډسټبین کښېږده یو سړی نه پرېږدي ماته په ډسټبین کې کچره نه اچي دی په دې د سره پوهېږي نه د ده کې اویرنس نشته اډاپشن نشته دا په دې نشته چې دا شیان د لیدلي نه دي دا د کړي نه دي نو چې په ده کې معاشرتي طور باندې مثلا د ټرافیک سیګنل زه خیال نه ساتم د صفایي خیال په معاشره کې نه ساتم ګورنمنټ په یو سټریټ لایټ لګولی دی د دې تحفظ زه نه کوم نو دا زما اټیچیوډ ما ته په خپله راښیي چې یاره دا شی خو زما دی
دا خو د پبلک دی د دې انټرست باید چې زه وکړم زما د صفایي زما په محله کې زما څه صورتحال دی زما د همسایه سره رویه څه شته زما د استاد سره رویه څنګه ده زما په کور کې شیان نو چې دا شیان ته په بهترۍ په خوا باندې روان سي نو پوه چې تا ډیولپمنټ کړی دی تا ترقي کړې ده ادروایز چې ته هر څومره پی ایچ ډي وکړې پی ایچ ډي تا ته هغه شی نه ده پی ایچ ډي مطلب دا ته په یو سبجیکټ باندې تا پی ایچ ډي وکړله بس خالي هغه کمان لري نور معاشرتي طور باندې نن هم یو ډېر غټ مشهور ډاکټر ته په دې معاشره کې راواخله ډېر کم انسانان وي چې د میډیکل فیلډ لري کې دی زیرو دی ولې د سوشل لایف نشته د سوشل انټراکشن نشته د په معاشره کې رول نشته د رول په خالي پیشنټ دی د کلینیک نو دا شیان چې دي دا په کونسلینګ کې دا ټول شیان راځي دا به چې ته د څو پوری کیریر کونسلینګ په اداره کې ونه کې په سوسایټي کې ونه کې د ژوند په هر برخه کې ونه کې ټیچر په ځان کې اډاپټ نه کې په سټوډنټ کې دا ډیولپ نه کې الته ترانسفر نه کې دا شیان مول معاشرتي علمي خدا ده چې تعلیم یافته زیاتېږي دغه تر شا جهالت هم زیاتېږي تعلیم یافته زیاتېږي زموږ د شهر ګندګي او بربادي او تباہي زیاتېږي عام خلک دا وایي دا تعلیم یافته دا ترقي د دې تعلیم سره هغه جاهل پاتې کېدل وای په بیا دی نو د تعلیم سره چې د څو پورې د تربیت نه ایسوي سیویک سنس د سنس نه ډیولپ شوی چې ته د دنیا الیشان بلډینګ نه په شهر کوټه شهر کې الیشان روډونه سیګنلز جوړ کړي دي هیڅوک د دې خیال نه ساتي په دې کې د سټیټ دغه نه دی ذمہواري خو نه ده بلکې په یو لاس باندې د سټیټ ذمہواري ده چې دا شیان دا ته د ټي وي پروګرامونو لارې نور په جرنل دغه کې په ادارو کې دا شیان ډیولپ کړي چې څوک چې ته ډرایوینګ لایسنس ورکړي هغه په کار د ډرایوینګ اصول ټول اصولونه د اډاپټ کړي د پر دې خبري بقاعده د کلاس وسی یو میاشت په کار دی چې د یو ډرایوینګ لایسنس اخلي د لپاره اوپن کلاسونه وسی چې دا تر واقع سره راشي ته باید چی شو کې دا سره راشي ته باید چی شو کې یو هفته بعد بیا ته باید چې دا لایسنس ایشو شي اوس خدا نه دي چې بس ول میډیکل ډاکټر ساين وکي د ور سټرینګ شیر سره روان نو د اخلاقیات د انسانيت د اټیچیوډ چیشته دا میټر ډیر کوي دا شیان چې ته ډیولپ نه کی په معاشره کې مثلا یو ټیچر دی ټیچر په خپل د پرسنالټی چیشته چې د سټوډنټ ته جی د یو شی سټوډنټ ټیچر مطلب دا اکټر چې د راځي لکه اکټر چې راځي په ډراما کې یا په سټیج باندې اکټینګ کوي نو دا د خپل شیان دا د کې دنه کم شیان چې پراته دي دا خلک د آرټ په ذریعہ باندې دا ډیلیور کوي ترانسفر کوي نو چې ته پتا کې خپل د سکل نه نو سټوډنټ بچي سټوډنټ انسپایر کیږي بیا نه اوس په خپل زموږ بیا دی دا دغه ډیر دغه دی اوس دا لګیا دی پلار دی زوی ته پیسې ورکوي ورسره مال سیګریټ راوړه د دکان سره نو ته زوی ته څنګه وایي چې سبا سیګریټ مس کوه یو ورته په پلان شي مال نسوار راوړه او زوی ته وایي دا کار غلط دا زوی په ذهن کې کته ته مخامخ نه وایي په ذهن کې خو ته وایي چې بابا ته غلط کار دی نو ته ولیکه دا سیویک سنس کې راځي ډیره غټ زبردست آیډیا باعث خلک پر دې باندې سوچ وو دا سوچ اوري ملک فاروق صاحب ستاسو طرف راځم بڑے صاحب ډیر غټ پوینټونه دا وخت ریس کله کومج دا اساتذه خبره وکړو د استاد دا کوم معمار دی آیا د پایټ د ټیچر په کیپاسټي بلډینګ کې په ټریننګ کې څونه رول دی او باید د ځان څنګه موډیفای کی ډیر مننه اسمت جان ټیچرز ټریننګ از کوایټ امپورټنٹ هغه دستي بغیر د ټریننګ دستي کله یو تیراک چي دی سویمر بغیر د ټریننګ ته ورته وای چې ورسه الته او بازی وکا یا سویمینګ وکا تیراکی وکا نو هغه به ځان ته نقصان ورورسي نه ډوبې سپوبو کی اور یو داسې ډرایور نو ډرایور ورته गाड़ी پلاس ورکې چې ته ورسه د गाड़ी وچولو په مین روډ پرېږ دی نو هغه هم गाड़ी ته هم نقصان ورورسي ځان ته هم نقصان ورورسي اور بل ته هم نقصان ورورسي ټیچر ټریننګ از کوایټ امپورټنٹ پایټ پروونشل انسټیټیوټ اف ټیچرز ایجوکیشن دا یو داسې شخصي اداره ده چې په دغه ادارې کې د اساتذه کرامو ټریننګز کیږي کم چې نیولی ریکروټډ ټیچر دی یا زاړه ټیچران دي هغه ټایم ټو ټایم چې دوی ټریننګ ورکول کیږي په دې کې د ډایریکټر دی شمس الله کرل صاحب دی ډېر ښه پرفارمنس دی ډېر ښه مطلب چې څونه اساتذه کرام دي د دوی ګردو ټریننګ چې دی د زیر نگرانی کیږي ډېر سره علاوه یو ډېر ښه د دوی سره ماسټر ټرینر دی ډیپټي ډایریکټر دی د دوی داود کاکړ صاحب دی دا ښه پرفارمنس دی په دې زه په دې نمونه اخما چې د دوی پرفارمنس ډېر ښه دی ایکسټرا آرډینری پرفارمنس پوزټیو کنټریبیوشن دی پوزټیو کنټریبیوشن دی د ایجوکیشن په هغه کې او ته دوی د ټریننګز ورکوي
چې د دې کوم اساتذه کرامو ټریننګ سوی دي ټرینډ اساتذه کرام او ان ټرینډ اساتذه کرام د دوی په ټیچینګ میتھډولوژي کې ډیفرنس دی کم اساتذه کرام چې ان ټرینډ دي د هغوی ټریننګ هغوی ټیچینګ میتھډ چې دی هغه حساب سره نه دی کم چې ټرینډ اساتذه دي نو په دې چې دی د اساتذه چې کوم ټریننګز دي هغه ډېر زیات امپورټنس لري د سټوډنټس په حواله سره چې دوی خپل میسیج چې دی هغه پراپرلی کنوے کی اور صحیح بهترین ټرینډ انداز باندې زبردست نظر بڑے صاحب کا زستا په طرف راسم ہے مشکل خبره وکړو د تعلیم ده فیمیل سي دي هغه دا وخت 55% 60% په ګرد پاکستان کې مجرا وخت آبادی زیاته ده اور کشنی ته اول تربیت یا درسګاه سوی د مور غوزی ده آیا د فیمیل په ایجوکیشن په حواله سره والدین ته کم میسج ورکوي ماشاءالله ستا خو 20-25 سال په دا فیلډ کې سیوي دي ته ورځي لیکچرز ورکوي ورکشاپس ورځي باقاعده خپل ته ریکویسټونه کوي په دا حواله سره څه وایي مطلب په دې کې خدا ګوره یو مسلمان اصول دی دا خو د انسان د ژوند چې د شعور یا علم دې ځای ته راغلی دی دې تر شا د لکاو د انسانانو یا د لکاو کلو هغه ایجوکیشن هغه تجربات دي چې انسانان دې ځای ته راغلی دی په دې کې خو هېڅ دوه رایه سته هم نه څوک په دې شی کې کولی شي دنیا ټوله په دې متفقه ده چې د دنیا وایي لویترین درسګاه یونیورسټۍ چې ده دا د مور غوندي ده و چې ستا د مور غوجي انپړه سي جاهله سي نو ته په خپل اندازه ورو چې دا به د کوم څه د دنیا ټول عالمان په دې خبره سکالرز په دې متفق دي وایي ته ماته یو تعلیم یافته مور راکړه زه تا ته تعلیم یافته قوم در کوم اوس که ته یو فرد نارینه یا سړی الګ تعلیم یافته کې ته به دا یو سړی تعلیم یافته کې یو فرد به تعلیم یافته کې او که ته یو ښځه تعلیم یافته کړه تا دې مطلب دا یو کور یو خاندان تعلیم یافته کې که سبا د دې کور 5 کوچنیان دي که 8 کوچنیان دي دا ګرده دا چې مور یې تعلیم یافته سوه د شعور خاونده سوه دا ټول بچیان د دغه تعلیم یافته سو نو ته په دې کې اوس اندازه ولګوه چې پلار څومره کنټریبیوشن دی او د مور څومره کنټریبیوشن دی او دا باقاعده یو حدیث هم دی چې وایي تعلیم حاصل کول په دغه باندې چې د مور د غوځي سې نیولې د قبر د غوځي پورې دنیا اوس دې ځای رسېدلې ده چې هغه دا وایي چې د تعلیم حاصل کړه د مور د کوکه سره چې بچی د بیاریم د مور په نس کې په هغه ځای کې د بچي تربیت دا د مور دا دنیا ساینسي ډاکټران عالمان په دې خبره دغه دي چې کله د انسان د سایکي د انسان څنګه د جینیټکس چې دی دا ټرانسفر کیږي په اولاد کې اوس که ته مور چې د څوک چې اولاد زیږوي چې د هغه تعلیم یافته د هغه مثبت ذهن د هغه پازیټیو ذهن وي او هغه داسې تربیت وي چې په معاشره کې یو ښه رول پلی کولی شي دا ډایرکټ د په اولاد کې کنورټ کیږي دا د په ذهن باندې 50% د ذهن دی ته تیار دی د مور په نس کې چې دا د معاشره د دنیا ته راځي د بچی په دې باندې اویری ځکه چې د مور تھینکینګ کم سوچ دی دا په بچی کې ډایرکټ ټرانسفر کیږي نه میاشتې دا په خپل حرم کې په خپل دا بچی ساتي دا نه میاشتې د مور چې کم سوچ پر دې چې کم حالات راځي دا به ډایرکټ د بچی په فیوچر کې د په لایف کې دا کنټریبیوټ کیږي دا په خامخا راځي دا جینیټکس دا نیچرلی دی دا ساینسي دغه دی چې دا بل ته ټرانسفر کیږي دا به ورځي نو چې تر څو پورې چې ته مور تعلیم یافته کوې اوس په دنیا کې دا آغا خان د ګلګت بلتستان کې دا د دوی دا ټول راله آغا خان ته چې زموږ د علاقه په تعلیم کې دا وخت ډېره سخته دغه پاکستان کې دننه د یو مثال دی چې ډېر ته دغه دی در په در یو خواري د مسکیني ده هغه ورته وویل چې یو حل مې دا دی چې تاسو به تعلیم کوئ او په تعلیم په خپل کوچنیانو باندې به کوئ او که دومره غریب یې چې ته د 2 بچیانو تعلیم نسې کول یو د زوی دی یو د لور ده زوی پرېږده په لور تعلیم وکړه زوی پرېږده په لور تعلیم وکړه نن ورسه د هغه محدود آبادي ستا ټول اسلام آباد پنډۍ چې آیر کوم ایجوکیشن دی یا د هغو کوم آیر اتارټیز دي په هغه کې د دې فیملیز خلک خامخا موجود دي هېڅوک نه بېروزګاره دي نه ژوند چې دی دا د میډل کلاس ورته ویلی سي آی پروفایل زندګي تېروي صرف دا یو شعور یې ورکړې دا خبره یې ورته وکړله چې که ستا لور ده که زوی دی په زوی باندې روزانه وکړه کور یې کښېنوه خو په لور باندې تعلیم وکړه زموږ دلته الټ دی وایي چې لور واده کوي د بل د کور ده نو ته ولې تعلیم پکوې خو ضروري دی دی چې د بل د کور ده سبا هلته محتاج وي خپل تعلیم به کوي کم از کم که نور نه خپل ځان ښه ساتلی شي که نس کول د خپل اولاد ښه تربیت خو کولی شي د ګوردو لویترین ګټه دا چې خپل اولاد یې ښه تربیت کړي مې د خدای په لار رواني مې د رسول په لار رواني او ښه انسان ځین جوړولی شي بالکل ډېره مهرباني ملک فاروق صاحب
ډیره مهرباني نظر بډې تاسو تیراله خپل قیمتي رای میرا کله ګرانو کتونکو د پروګرام ختمېدو څخه مخکې یو 3 ریکویسټ درڅخه کوم. زما د تعلیم په حواله سره د مور پلار سره غټ ریکویسټ دا دی چې خپل په ماشومانو باندې دی تعلیم وکړي او د هغه سره سره خپل په لوڼو باندې باید تعلیم وکړي، په خویندو باندې باید خپل تعلیم ورکړي. او د ټیچرانو څخه زما دا خواست دی چې دوی په کلاسو کې د سټوډنټانو باندې کار کوي، د رټه سیستم بجای د دوی پر سکلز باندې کار وکړي. ور روان وخت چې دوی د سکلز د دوی دویم چې دوی د سټوډنټ پر پرسنالټي باندې د کار وکړي اور سیویک سینس دی باید هغه ډیولپ کړي. اور آخری ریکویسٹ مې د گورنمنٹ آف بلوچستان څخه دی چې باید د اے آئی آرټیفیشل انټیلیجنس کم پروګرامونه د کورسز دی باید هغه په سکول لیول باندې، کالج لیول باندې، په یونیورسيټي لیول باندې د نافذه کې. او دغه سره سره د اساتذه ډیر غټ رول دی په معاشره کې، باید هغه د پاره کیپاسټي بلډینګ پروګرامونه سٹارټ کیا. خالد بلوچستان دا د پورینی بار ملک له واسطه اسلام آباد له واسطه سن له واسطه یو 2 ویک 3 ویک باید کیپاسټي بلډینګ پروګرامونه وکړي. نو دا رقم د ازموست کم تعلیم دی هغه پر هر لیول باندې بیا امپلیمنٹ کېدای شي. ما ته راکې اجازه د خدای په امان.